دوستانو امینوالو السلام علیکم په سوشل میډیا باندې د یو څو ورځې دا خبره گردش کوي چې د پښتو فلمونو نمبر 1 ویلن د اونلی 1 جانگیر خان جانی په یو فلم کې هیرو را روان دی. آیا دا خبره صحیح ده یا غلطه ده؟ او کچری صحیح ده نو جانگیر خان لا ایز هیرو کار پکار دی یا نه دی پکار؟ نه به موږ په دې ټاپکس باندې په دې موضوع باندې ستاسو په خدمت کې خپل ریویو خپل تبصره پیش کوو. خو د هغې نه مخکې کوم نوي ملګري چې دا ویډیو ګوري هغې ته سپیشل درخواست دی تازه ترین ویډیوګانو دپاره اپډیټ تبصرو بریکنګ نیوز دپاره زموږ چینل اجاز خان رائټر اوس په دې ساعت باندې سبسکرایب کړي چې زموږ هر یوه ویډیو تاسو ته په ټایم باندې ضرور رسي. ځکه چې زموږ دا چینل د پښتو سینما د پښتو انټرټینمنټ یو مکمل چینل دی. ډیره مننه ډیره شکریہ ګرانو مینوالو د پښتو سینما نمبر 1 ویلن یو سپر سپر نیچرل فنکار د جانگیر خان جانی باره کې د یو څو ورځو نه په سوشل میډیا باندې دا خبره گردش کوي چې هغه په یو روان فلم کې ایز ای هیرو را روان دی. او په دې باندې مختلف خلک کومنټ سیم کوي چې یو نمبر 1 ویلن کچره په فلم کې هیرو راشي نو آیا کامیاب بشي یا کامیاب بنشي؟ او د فلم ساز او ډایرکټر دا تجربه به کامیاب شي یا به کامیاب نشي؟ نو زموږ خپل رائے دادا زموږ خپل ریویو دادی چې جانگیر خان یو فنکار دی یو آرٹسٹ دی او یو ډېر ښه آرٹسٹ دی او په خیبر پختونخوا کې بلکې په پوره پاکستان کې د جانگیر خان جانی په لکونو پینس او پرستاران موجود دي. او هغې بار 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 د جانگیر خان نه دا مطالبه کی چې ډفرنټ کار وکړه مختلف کار وکړه چینج کار وکړه. لہذا د جانگیر خان کچری که جانگیر خان ته کچری داسې اپر شوی وي او جانگیر خان په دې باندې رضایي نو دا ډېر د خوشحالۍ خبره ده. او خاص کر هغې پرستارانو دپاره هم یو زبردست بریکنګ نیوز دی کم پرستاران چې د جانگیر خان نه دا مطالبه کی چې جانگیر صاحب په مختلفو کردارونو کې راشه په مختلف رول کې راشه. موږ ته د با خبر زرای نه دا خبر راغلی دی لا پلخل دا خبر لا موږ کنفرم کړی نه دی خو دا خبر موږ ته راغلی چې د پښتو سینما ټیلنټډ ډایرکټر هدایتکار شاهد عثمان د چا تعلق چې مردان تخبی سره دی. او دې وخت کې په دې 2023 کې هغه یو بل سپر هټ فلم ورک ملنګي داغی ملنګي د فلم ساز باره کې د ډایرکټر باره کې دا اطلاعات مسلسل په سوشل میډیا باندې گردش کوي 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 چې هدایتکار شاهد عثمان په خپل راروان فلم کې جانگیر خان جانی هیرو اغستري. ډیر خلک په دې خبره باندې خوشحاله دي او هدایتکار شاهد عثمان ته په دې خبره باندې بار بار مبارکي ورکوي چې هدایتکار شاهد عثمان صاحب تاسو ډیر ښه فیصله کړې کچر دا تاسو فیصله کړې وي او جانگیر خان جانی ستاسو په فلم کې ایز ای هیرو را روان دي نو دا ډیره زبردسته فیصله ده دا ډیره ټوس فیصله ده دا ډیره مضبوطه فیصله ده او موږ به د دې فلم چې کوم دی نو ډیر زبردست انداز باندې چې کوم دی پځای رہی کو او حوصله افزایي به کوو او دې فلم له به موږ په ګڼ شمېر کې ځونو. دوستانو جانگیر خان جانی کچر په فلم کې ایز ای هیرو را روان دي او هدایتکار شاهد عثمان هغسې دي څنګه چې په سوشل میډیا باندې دا خبره چې کوم دی نو خوره ده دا د هدایتکار شاهد عثمان ډیره ښه فیصله ده ډیره غټه فیصله او جانگیر خان جانی له هم پکار دي چې ته اکټرې ته به هر رول کې ته به هر کردار کې ته به هر ډایرکټر سره چې کوم دې کار کې. لہذا جانگیر خان جانی له هم پکار دي چې په فلم کې د هیرو کار هم کی ته یې نامه کوم جانگیر خان جانی د هدایتکار ارشد صاحب په پښتو پر اوس هم زړګیش کې چې کوم دې تقریبا د اخر کردار من پینو بلکې مثبت کرکټر. لہذا موږ ته دا اطلاع هم راغلی چې جانگیر خان جانی د پاره چې کوم دې فلم ساز او هدایتکار شاهد عثمان چې کوم دې یو منفرد یو کلاسیک یو مضبوط رول لیکي په فلم کې تقریبا چې هیرو روان دي او دا د هدایتکار شاهد عثمان یو ډېره درنه فیصله ده یو ډېره غټه فیصله ده هدایتکار شاهد عثمان له پکاري چې پر روان فلم کې جانگیر خان جانی ایز ای هیرو پیش کی خو هرول دی ورکی مضبوط کرکٹر دی ورکی مضبوط مکالمه دی ورکی او د فلم پبلسټی خو اسم چې کوم دی نه سبب پین پر سران هدایتکار شاهد عثمان چې څومره دوستان دي یا دغه چې کوم څونه نورمال ګری هغه خو اسم پبلسټی کی خو شاهد عثمان له خپل روان فلم باندې د ملنګي پشان بھرپور مهنت پکار دی او هدایتکار شاهد عثمان له پکار دی چې یو خو لاجواب مضبوط سکرپټ سره چې کوم دی یو دمکه هیڅ فلم ورکی او جانگیر خان جانی کچره په فلم کې هیرو را روان دی او هغه په دې خبره باندې کوم دی راضی دی دا د ډیر زبردست فیصله ده ډیره ښه فیصله ده. نو خو هم دې سره ګرانو دوستانو زموږ دا ویډیو سرته رسي کوم نو ملګرو چې ویډیو وکړه هغې ته سپیشل درخواست دی زموږ چینل اوس په دې ساعت باندې سبسکرایب کړئ. اجازه غواړو د الله په امان.